السلام علیکم ګرانو کتونکو دیم تفهیم ګرانو کتونکو نو ښار کې چې کومې دې ټایم کې هغه چنګارۍ والا مسلې دي مطلب لمبې کولو والا مسلې دي نو هغې ټولو کې یوه غټه مسله هغه سوی ګیس هم ده زمونږ په دې نو ښار کې مختلفو علاقو کې تاسو ته به دا زمونږ ملګري خبرونه را رسوي چې سوی ګیس نشته چاته پریشر نشته او چاته بالکل سوی ګیس نشته سار ماشومان را پاسي بغیر ناشتو د کور نه ځي او ماښام کې دا علي چې د شپې یخې روټۍ خوري لا به ځان له متبادل انتظام یې کړی چا به نغري بل کړي او په کولو او په لرګو باندې به خپل چې کوم خوراکونه دي تیاری دا سوی ګیس زموږ دپاره یو اسانه ذریعه وه نو دې ټایم کې شتم نه ګران هم دی بیلونه هم خلک ورکوي او خلک په عذاب دي او بل طرف ته د ټولو نه ګران ګیس والا بیلونه د میټرې هغه شروع شوي دي لنجي ګیس د هغې کنیکشن هم لګیا دی حکومت جاري کړي دي خو خندا د خلکو پورې دا شروع ده چې یو طرف ته ورته پیپونه او تشې میټرې لګوي او بل طرف ته ترنه غټ غټ بیلونه علي او سوی ګیس والا بالکل نه ورکوي خلکو سلینډر هم ځان سره ایښي دي نو اصولا خو د خلکو لم د دې بایکاټ پکار دی او په سلینډر باندې خپل ژوند شروع کول پکار دی په ټوله دنیا کې ما اسلام آباد کې هم صحیح کړل په غټو غټو ښاریو کې او چې څومره غټې کمپنیانې وي هغه سوی ګیس نه استعمالوي لا خو به د غلا استعمالوي او لا بیا چې د بل وي که نه نو هغه یې د سلینډر والا ګیس نه کارلي په دې نو ښار کې غټې غټې کمپنیانې وي غټې غټې هوټلې چې هغه یې د سوی ګیس د بلونو نه تنګ شو نو هغه یې سلینډر یې شروع کړ او په سلینډرو باندې خپل کار روان کو نو د 15 لکو روپو بل نه یې راغو 15 لکه روپو ته د چې څومره خرچ زیاتېږي نو دومره ورپسې بل هم بیا زیاتېږي خو دې سره زه یو انکشاف کوم چې دا تاسو باندې دا سوی ګیس بند ولې دی دا سوی ګیس قاطي در باندې ولې ده ډېر غټ انکشاف په دې کې شوی دی او دا که تاسو ته یاد شي ما څو کاله مخکې تاسو ته دا خبره کړې وه چې کم وطن کې د غلا کنیکشن بغیر میټره کنیکشن لګي د هغې غټې غټې پیسې اخیستې کېږي او مفت سوی ګیس په غلا باندې خلکو ته لګي په زرګونو کنیکشن نو هلته کې به ته دا ووایې چې ما ته به سوی ګیس پوره شي او بیا افسوسناکه خبره او خطرناکه خبره دا ده چې ستا د دې نوښار شرفا چې نومونه یې په کندو کې نه ځای کېږي او د نامې جامې خلک به او هغه خپل غټ غټ کاروبارونه او هوټلې او فیکټریانې او د تارونه والي تر خیر آباده پورې دا چې کم پمپونه دي که دغه دي هوټلې دي نو هغې کې د سوی ګیس غلا شروع ده او میټر یې بند کړي دي او سوی ګیس یې چالو دي نو اثر به یې په چا پروزي اثر به یې په ما او تا پروزي بیلونه مونږ ورکوو د غلا ګیسونه خلق بلی وی منډې د لالا وی نوړی د عبدالله وی نو دلته په نوښار کې د نوښار د خلکو سره انتهایی چې کوم کلواړ شروع دی او د دې نوښار عمده مشران یې ورسره کوي چې چا سره څومره زور دی او څه اختیار دی نو عمق قاطي په خلکو باندې راغلی ده زه به دا ویم چې دلته کې زمونږ په افسوسناکه خبره دا د صوبایي حکومت په مرکز ورته پي او مرکز په صوبه ورته پي خو چې وګورې نو دواړه طرفه ته اثر چې دی په د هغې خلکو باندې پروزي او چې د چا په لاس کې څه دي نو د هغې نه خلک محروم دي ځکه د سوی ګیس دا خبره کومه نو دې ټایم کې انتهایی چې کوم د افسوسناکه خبره ده او د سوچ خبره ده نو روژه را روانه ده او روژه کې به دا خلق یو طرف ته د پیشمنی او د ماښام روجماتي ټایم کې چې د دغې دعاګانو دپاره پوره کال خلک انتظار کوي نو دغه ټایم کې به خلک خیرې کوي د حکومتونو تم او مشرانو تم چې په دې ټایم کې را باندې ګیس بند کړو هغه شیز به پې بندوي چې د هغې بل به ورکوي میټر به لګېدلی او د مرضۍ بیلونه پې مسلط شوي دي چې څه حکومت غواړي هغه بل ترې نالي خو چې کم شیز بل ورکوي پیسې ورکوي هغه شی نه ورکوي نو د دې روژه کې به ورته خلک خیرې کوي د بیا ویمه چې د سوی ګیس چې کم اعلی حکام دي د سوی ګیس چې کم ذمهدار خلک دي دې سره تړلي خلک نو هغه دې کې ذمهوار دي او شریک دي هغوی له پکار دا دی چې د خیر آباد نه والې تر دارو پورې کم دا غټ غټ خلک دي او غټې غټې فیکټریانې دي او غټ غټ کاروبارونه دي نو چې څنګه د وابډې د بجلی د اغلا یو رواج دی او فخر دی خلک کوي نو دغسې د سوی ګیس غلا هغه هم فخر جوړ شوی دی او دې ټایم کې د غلا کنیکشن هم په پیسو باندې خرڅېږي او لا تعداده ځایونو کې د غلا کنیکشن موجودې دي میټرې بندې دي په بند میټرو باندې غټ غټ کاروبارونه بنګلې کورونه چلیږي تپوس کولو والی نشته او بس د هغې څه محدود
مخصوص پیسې ورکوي او اثر د هغې په خلکو باندې پروت وي. د ټولو نه غټه مسله دې ټایم کې یو طرف ته خو اوړه نشته، بل طرف ته چې د پخولو کم غټ وسیله ده او خلکو ته سهولت نو هغه په خیبر پښتونخوا باندې قاطی کړی ده. زه د خیبر پښتونخوا نوم ما وایستو، زه افسوس کوم مونږ سورج مخکې مونږ دي لاور ته تلو، د دې خیر آباد نه د اټک د حدودو نه چې واوړېدو نو تر لاوره پورې مونږ ته به 10 سولرې نه ښکاره شوي او سولرې نشته، بجلی شته، هلته ګیس نه ځي، هلته بجلی نه ځي، هلته لوډ شیډینګ نشته. دا لوډ شیډینګ یې دلته د پښتون پسې راوړی او د خیبر پښتونخوا پسې راوړی دی. د موهنجودړو کنډرات دي خیبر پښتونخوا نه جوړ کړي دي. د دې اټک پل نه والې تر تارو پورې 40 کاله وشو ستا دا روډ جوړ شوی دی، اوس ترې د موت کاکوه جوړه ده، د پولیسرات پل ترې جوړ دی او هر ځای کې داسې کندې دي چې موټر سایکلې پې غورځېږي، ګاډي پکې اکسیډنټ کوي، تباه کېږي، خلک پکې ټپیان کېږي، مړه کېږي. د دوی په غوږ خو سپږ هم نه ګرځي او دا یو سوچ لاندې کېږي. ما تجربه ده د تیرو تقریبا 25-26 کاله زما په صحافت کې شو. دا روډ چې جوړ شوی دی نو په 85-86 کې 80 دهایي کې دا جوړو، د هغې نه پس د دې تعمیر بیا دوباره نه شوی، دې باندې ټانکې لګېدلي دي او په دې باندې مرمتونه شوي دي. اوس پې د 4 روډونو ټرافیک رواني، دا انټرنیشنل روډ دی د کراچۍ نه والې افغانستانه پورې، د شیرشاه سوري هغه روډ دا تاریخي روډ دی. نو پکار دا دی چې دا سلور کړی وی نو هغه دویم ختم کړل. هغه په نیش حساب دي ته چې په د نوخار نه پېښور ته روانې نو چې کم مزل به تا په نیمه ګنټه کې کول اوسې په یوه نیمه ګنټه کې هم نشي کولی. نو پښتون دی تباه کېږي، زما صوبه ده تباه کېږي او دا کم کارونه چې کېږي نو دا ماته ښکاري انتقامن کېږي او په ضد باس کېږي. عوام خلق دا یو طرف ته دی او چې کم وسایل دي یو مخصوصه ټوله یو مافیا هغه لوټي. ګنې دا وطن دی، ګل ګلزار وطن دی، زما اوبه، زما بجلی، زما وسایل دلته نه کاڼې، شګه، خوره، ستا د دې بټو د بډبېرې نه والې در مانکي پورې دا ډیری چې وي ذخیرو پورې دا ختمې شوې. دې نه هم د منجودړو کنډرات جوړ شو، کومه ډیری چې به 80 فوټه اوچته وه نو هغه 80 فوټه ځمکه کې ښکته دننه لاړه او دا ټول ملک آباد کو د خښتې په صورت کې. خو د دې نوخار او د دې خیبر پښتونخوا سړک هم پې جوړ نه شو، ستا هغه سړکونه هم تباه دي. دغسې کولا، دغسې سیمټ، دغسې بنټونایټ، سوفټ سټون، کرومایټ دې طرف نه ځي. کم معدنیات یاد کم، اوس خو پکې سونه هم راوځي او شګه هم خرڅېږي او خاوره هم خرڅېږي. خو د دې غریب په قسمت کې د خوشحالۍ راز نشته، ځکه چې زموږ دا خطه دا بدقسمته ده او دلته کې بیا چې مشران هم داسې وي چې هغه ګونګیاني دې حق له باندې خبره نشي کولی او خپل حق راوړو کې ماهر ني. او ماته د تیر څه وخت نه ښکاري چې زمونږ کم مشران نو هغه خپل مفاداتو باندې نظر لا خپل ټولګی چې کم د هغې ګیر چاپېره کم خلق ناست دي د هغې په ابادۍ باندې نظر عام چې کم ولس دی ای باندې نظر ني. زما 25 لکه 26 لکه نوخاریان دې ټایم کې د مختلف قسمه مسایلو سره ښکار دي او هغې کې د ټولو نه غټې مسلې دا تاسو ته به ذکر کړي. د دوی په دې په غوږ باندې سپږ هم نه ده ګرځېدلې، یعنې دا چې کوم وسایل دلته شته، کوم آمدن د دې علاقو دی، نو په کار دا دی چې د دې 25 لکو نوخاریانو بچو هم په شناختي کارت باندې پیسې اخیستې. خو به هر حال راتلونکی وخت به ثابتوي چې دلته کې څه شوي دي او دا به تاریخ لیکي. دا چې مونږ هم کومې خبرې کوو دا به هم تاریخ لیکي او دا به ثابتېږي چې دلته نه باقاعده غلا شوې ده، د ګیس نم غلا شوې ده، وابډې نم غلا شوې ده، حکومت نم غلا شوې ده. نو وختي ما یو کمنټ کتو نو د هسپتال باره کې و او د هغې د سهولیاتو او د ویکسینو او دوایانو باره کې و. اوس خو ښه شوي دي خو مخکې نو مخکنی کمنټ و نو کمنټ پکې چا کړی وایي د هر څه ویکسین به میلو شي او د هر څه علاج به وشي، کرپشن علاج نشته. نو دلته چې دا کم کرپشن شروع دی مختلفو ادارو کې مونږ به چې اثر نه وینځو که هغه مرکزي دی او که صوبایي دي. نو د دې ویکسین پکار دی، د دې سیاستدانانو ته د دې کرپشن ویکسین لګول عام ضروري دي. بیا